شمشاد ټلویزیون مینوالو یو ډیر تکړه پښتون زلمی را سره ولاړ دی. تاسو باندې ټی وی په شیشه لیدلې ښاغلی جمیل اقبال د دې ټورنمنټ پورا جوړېدو کې د کوډې لوبې پورا جوړېدو کې او د دې لوبې دلته کې خلکو سره د دې لوبې پیژندلو په حواله باندې یو ډیر معتبر نوم دی. هغه سره به خبرې ترې کوو چې دا ټورنمنټ کې څوره ټیمونو برخه اخیستي او دا کوډه څنګه لوبره. نو په دې به سره خبرې کوو. جمیل صاحب ستړي مشي ډیره مهرباني. نزار صاحب سلام علیکم. بالکل خیر دی. مونږ د ټول ناول خو بزستاسو د شمشاد ټلویزیون ډیره زیاته مننه کوم. کله چې موږ پښتنو سره پروګرامونه وي دغه سه زمونږ د فائنل وي نور سه جرګې مار کی وي نو هغه کې تاسو همیشه ګډون کړی دی ټولې دنیا ته زمونږ د پروګرامونه او زمونږ د چې کوم دلته کې په دې مسافرې کې دا کوم فنکشنز کیږي تاسو خو لیدل تاسو ډیره ډیره مننه. مننه ستاسو کو چې دومره ټورنمنټ را جوړ کو دا تاریخي لوب چې زمونږ په دې وینه کې زمونږ په دې خمبیر کې هغه غلې شوی را هغه را ژوندای کړ او زه ستاسو د خو خیل ټول خلک چیرې ډېر د ستاینې او ډاډ ګیرنې وړ دي. ډېره ډېره مننه ستاسو. دا راته وایي چې سوره ټیمونو په دې کې برخه واغستی او سوره ورځې وشي چې دا ټورنمنټ دلته شروع دی. دا نظر صاحب سره دوه میاشتو نه دلته کې شروع دی او دې کې شل ټیمونو برخه اخیستی وه. بل دا نه هم کال دی دا نه هم ټورنمنټ دی چې په متحده عرب امارات کې زموږ د ملګري د پښتانه دا را جوړی په هر کال باندې د دې نه مخکې 13 کاله پرله پسې ټورنمنټونه شوي دي. دا نن نه هم ټورنمنټ دی چې دلته کې ډېر په ښه طریقه باندې کېږي. شل ټیمونو په کیسه اخیستی وه ډېر ښه ټیمانو او بل دا کوډا یا دا مردکی چې کم گیم دی نو دا د وزیر بونر په تحصیل خود خیل او دې سره چې رزل سوابه کې مده لګې د لیکلي دي نو په دې کې دا ډېر په شوق سره کیږي. نو زمونږ خوش قسمتۍ را چې د تحصیل خود خیل او د سوابه ر دې کلو دې لګې د کلو ډېر غټ تعداد دی په دې متحده عرب امارات کې مشته دي او خدای ولا وس ور کړی دی او ټیم وسره مشته چې کینې ډېر ګران وي په دې مسافرای کې دا ټیم یسته. نو تیر دوه میاشتو نه زمونږ د ملګرو دی افسر سید جی صاحب چې کوم د کمیټه مشر دی ډېر زیات ستړي وکړي او دا ټورنمنټ کامیاب طرف ته راورسو. دا خو ډېره د ستاینې وړ ده لکه یو طرف ته که پښتانه پرې نور لوبو کې په فوټبال کې په کرکټ کې پاره کې نوم پیدا کوي خو دا لوبې خو زمونږ د خاورې لوبې دي. نو چې دا تاسو ژوندی ساتلې دا نو دا د مشران افسر سید جی صاحب تاسو شوي میرسن جی صاحب شو دا ټول ډېر د ستاینې وړ دي. نو دا خو به ډېر وخت دا خلک ډېر پر وخت څنګه وباسي په دې یو میچ خو ډېر ټیم لګي لکه دی یو میچ پانی خود رسلور گھنٹے لگی خو زب بیا ہوا مجھے زمگا خوش قسمتی رہا او زو اسپیشلی چې کم دے د زمگا د متحدہ عرب امارات چې کم حکمرانان دی او د دوبای حاکم دوبای شیخ محمد بن راشد المکتوم نو زمگا ډیر د تحصیل خود خیل 30% خلک هغه سره کار کوي. نو دا غي چې کوم د کار تور طریقه ده نو هغه لګا د بار کمپنو د پرایویټ کمپنیز نه لګا اسانه ده. نو دا غي په جوم زمونږه خلکو سره ټیم وي او دوی په داسې په دې ټورنمنټ کې دا ټیم ورکول شي. او ځکه چې مختلفه باندې تر مختلفو ریاستونو نه او د مختلفو خارونو نه خلک دلته کې راځي ډیر پر وخت هم په کار دی او گاډي ولوم په کار دی او چې په کار دلته کې راځي وسایل وته هم په کار دي دا ټول شیزو په کار دي. نو زمونږه کتا ستو پته چې لکه دا زمو 60s کې او په 70s کې زمونږه مشران دلته کې د ملک تر غلي دي مسافر د پاره. نو اوس دا زمونږه چې کوم دویم او دریم دریم پیړۍ بلکې دلته کې روانه ده نو هغه مشران هغه تکلیفونه تیر کړي دي هغه سره به ټایم هم نو او پیسې میسې به سره هم نه وي. نو اوس دا پیړۍ ته چې په کته باندې خبر را روانه ده نو اوس الحمدلله چې ډېر خلک د کاروبارونو مالک ته یا د خپلو ګاډو مالکانان دي نو هغه سره ټایم ویستی شي. ډیر مننه. بلکې کوم خبر کستا پړ کې زه بیا یو ځل د شمشاد ټی وی او د نزار یوسف زی ډیر ډیر مننه کوم چې زمونږ د پروګرام ته د خپل راو بخله. ډیر مننه.